ډیر خو ویل ډن زمنګ د افغانستان د کرکټ ټیم شاباشه د متلانو قهرمانانو تاسو نن میش نه لیدلې الان چې میش پاکستان وګټل خو تاسو داسې لوبه وکړه چې یقین وکړي لکه د آسټرلیا د ټیم کوم دکی لکه د سوډا بریکی ټیم کوم دکی لکه د انګلینډ ټیم کوم دکی ان د بهترین ټیم لوبه تاسو وکړل مونږ تاسو نه خو او پاکستان لوبه وګټله ډیر خو لوبه وشو ټول به په ناګه سي ما وعده کړی وخت په څنګه سره مبارکي درته ما د دې لوبه د ګټلو د کرکټ ټیم چې تاسو لوبه وګټله زمونږ په پښتانه کې زمونږ ورنه سي خو دغه خبره کوم غانل ونه بد نه دی باندې یو د دې وخت په مونږ تیر شلې د دې وخت چې زمونږ په دنیا کې نه به رغو نه په دنیا کې زمونږ د کرکټ ټیم مونږ به د انګلینډ کرکټ ټیم څخه تو هغه نیچو نوم کاته د پاکستان نیچو نوم کاته د انډیا نیچو نوم کاته د نور ټیمونو نیچو نوم کاته شکر الحمدلله دا الله ناراضي وو چې خپل کرکټ لوبغاړي نو په ګروند کې خپل درې رنګ ملي بیرغ مینو خپل افغانان مینو خوشحالي وو ته چې دا به وګټي دا به وګټي دا به وګټي ایس ایس مشکل تاسو د مونږ ترانه سي تاسو د مونږ قهرمانان سي تاسو د دې وطن اصلي بچي سي تاسو په وجه باندې مونږ ته ډیره خوشحالي راځي اے زمونږ د کرکټ ټیم والا مونږ نه یو خپا په ایشیا کپ کې تاسو د لوبغاړو کړه چې مونږ ټول افغانان زمونږ خو مونږ مسافر هو په جړا کې خپل وطن او په خندا کې خپل وطن مونږ نه وطن کې هیڅ نشته بس دا یو کرکټ لوبه ده چې تاسو ته مونږ امید دي خدای هم راته ژوند دی لرا الله ما باندې لرا مونږ نه یو مونږ بالکل نه یو خپا چې تاسو کې نه دانن لوبه په پاکستان دی لرا خو لوبه مونږ کړو خوندې دا وکړو چې د رضوان یا د راشد خان یا د نورو لوبغاړو ترمنځ چې خپل کې پښتو یا په ګروند کې ډیر مزه وکړو کې ټکاله وکړه الان کې اخر کې هغه د سپو د عمر دي ترمنځ کله شنه په کار نه و خو بیا د کرکټ کې دا راځي او مونږ دا شي رګنالو زمونږ د غړو سرونه سه یې زمونږ د کرکټ لوبغاړو ډیر خوشحالي مونږ تر اکړه ځکه مونږ مسافر یو مونږ بل خوشحالي نه یو صرف دا یو خوشحالي ده چې هغه د کرکټ په ځای د مونږ ګروند ته مونږ مسافر ته خوشحالي راکړي الله مونږ نشه ژوند دي لره بل به وګټي بل نشه وګټي ورلد کپ را روان دي 2020 هغه به وګټي زنده باد افغانان زندہ باد دی لرو بر افغان زندہ باد دی زمون د کرکټ ټیم لوغاری زندہ باد دی زمون د افغانستان دی دا درې رنگ ملي پیر چې زمون په دغه ځړ کې دی زندہ باد دی زمون د تلاویز پروا مکه میچم ګټلې دا پروا نه کې خپل کو شکر وکړو.